اچھا جی، آج کا سوال یہ ہے کہ دنیا میں وقت کتنی بار رک گیا تھا؟ سوال اندار ہے په دنیا کې دا وخت چې کوم دی دا څو پیره رکاو شوی، یعنې څو پیره ودرېدلی و، د دې جواب راکړئ. اچھا جی، سوال یہ تھا کہ دنیا میں وقت کتنی بار یعنی کتنی دفعہ وقت رک گیا تھا. تو اس کا درست جواب ہے 4 دفعہ. اور وہ اسی تفصیل یہ ہے کہ نمبر 1، جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان نہیں دی تھی، یہ ایک ہو گیا. دوسری دفعہ یہ اس ٹائم وقت رک گیا تھا جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز قضا ہو گئی تھی. تیسری بار یہ تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے تھے تو اس ٹائم جو ہے نا وقت رک گیا تھا. اور چوتھے نمبر پر یہ ہے کہ جب بی بی زینب تلاوت کر رہی تھی تو اس کے سر سے دوپٹہ گر گیا تھا تو اس ٹائم وقت رک گیا تھا. سوال دا و چې په دنیا کې وخت څو پیره رکاو شوی، څو پیره ودرېدلی و، هغه 4 پیره و. نمبر 1 دا دی چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې کله مونځ قضا شو نو هغه ټایم مخ ودرېدو. حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ چې اذان نو ورکړی هغه ټایم وخت. 3 نمبر دا دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله معراج باندې تللی، معراج ته تللی نو هغه ټایم وخت رکاو شوی و. 4م هغه دی چې حضرت بی بی زینب چې کوم دی تلاوت کولو د هغې د سر نه لوپټه وغورځېده نو هغه ټایم وخت رکاو شوی و.